السلام علیکم کرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو ډېر د خوشحالۍ خبر درکړم چې د افغانستان ټیم چې کوم ده دغه پاکستان نه مخکې سوی ده، ویسټ انډیز نیوزیلینډ غوندې ټیمونه نه هم د افغانستان ټیم مخکې سوی ده او همدغسې د نړیوال جام کپ ته یعنې یو قدم نور هم مخکې سوی ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. کوم ملګری په چینل کې نوی راځي، ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کوي. نو دغه خبر نه مخکې به زه تاسو ته ووایم چې د آی سی سي لخوا نه نن د افغانستان د لوبغاړو دغه درجه بندي هم اعلانه سوې ده. دغه ټیسټ لوبې چې زمبابوې سره ترسره سوې او شل اوریزې لوبې چې کومې ترسره سولې، په دغه کې زیاتره د افغانستان لوبغاړو ډېرې ښې درجه بندۍ ترلاسه کړې دي. چې پکې اصغر افغان به زه تاسو ته ووایم چې د ټیسټ درجه بندۍ کې مخکې 58 شاته او یعنې اوس 15 شپېته مقام ته راغلی ده. همدغسې حشمت الله شاهدي هم د ټیسټ درجه بندۍ کې شامل سوی ده. نو حشمت الله شاهدي مخکې به سلونه اخواته و، یعنې سلونه به زیات وو، او دا ورته اوس څلویښتم مقام حشمت الله شهیدي اخیستلی ده. بل طرف ته راشید خان بیا په بالرانو کې 2.5 مقام ترلاسه کړی ده. دغه هم د افغانستان لپاره ډېر ښه خبر ده، ځکه دغه ټیسټ درجه بندۍ داسې دي چې د افغانستان دومره زیاتې ټیسټ لوبې نه ترسره کېږي که نه افغانستان لوبغاړي چې کوم دي په ټیسټ کې هم ډېر ښه ځلیږي او ډېرې ښې درجه بندۍ هم ترلاسه کولی شي، خو په دغه شرط باندې چې افغانستان ډېر زیات ټیسټ لوبې وکړي. خو دغه په ویډیو کې مین خبر دی ما دغه اوسې د آی سی سي لخوا نه دغه آی سی سي ورلډ کپ سوپر لیګ چې ورته ویلل کېږي دغه مهمې لوبې دي د افغانستان. خو فلحال دغه درې لوبې چې آیرلینډ سره 50 اوریزې لوبې ترسره کړلې، د هغه په وجه باندې د آی سی سي لخوا نه نن دغه تازه تازه ټیمونه اعلان شوي دي. چې په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم چې په دغه کې اول مقام تاسو کتلی شئ آسټرېلیا ترلاسه کړی ده، دویم مقام باندې بنګلادیش ده. آسټرېلیا شپږ لوبې کړې دي، څلور یې ګټلې، دوه یې بایللې. بنګلادیش بیا څلور کړې، درې ګټلې، یوه یې بایللې. دې نه علاوه انګلینډ بیا درېیم باندې ده، داسې شپږ لوبې کړې، درې ګټلې او درې بایللې دي. څلورم مقام باندې بیا افغانستان داسې درې لوبې کړې دي او همدغسې درې واره یې ګټلې دي. افغانستان نه وروسته بیا ویسټ انډیز شپږ لوبو کې درې لوبې ګټلې دي او درې بایللې دي. پاکستان بیا درې لوبو کې دوه ګټلې، یوه یې بایللې ده. همدغسې تاسو بیا لاندې راځئ، په دغه کې هندوستان بیا درې لوبې کړې، یوه یې ګټلې، دوه یې بایللې. خو دغه ته هندوستان ډایرکټ کوالیفای کړی او دغه نور ټیمونه چې کوم دي په دغه درجه بندۍ کې اولینی اته ټیمونه چې کوم دي چې د کال 2022 دسمبر میاشتې پورې په همدغلته پاتې سي، نو بیا تاسو پوه سئ چې هغه ټیمونه یعنې نړیوال جام کپ کوم چې کال 2023 کې 50 اوریزه ورلډ کپ په هندوستان کې ترسره کیږي، هغه ته به ډایرکټ کوالیفای وکړي، چې دغه د افغانستان لپاره ډېر زیات مهمه ده. او بل طرف ته به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان لپاره راتلونکي سریلنکا سره چې کومې درې لوبې دي او پاکستان سره چې کومې 350 اوریزې لوبې، دغه ډېرې زیاتې مهمې دي. همدغه لوبې که چېرته افغانستان دغه سیریزونه وګټي، نو بیا به که خیر نړیوال جام کپ کوم چې 50 اوریزه ترسره کیدونکی ده په کال 2023 کې، هغه ته به ډایرکټ کوالیفای وکړي.